الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان: هذا من شيعته وهذا من عدوه. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه: قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى: إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. صدق الله مولانا العظيم. دي موسى عليه السلام خبر رونا دو د فرعون او هغه حالات. موسی علیه السلام د تیر آیتونه کښې دا چې خپله مور ته راواپس شه، بیا د مور په کور کښې ورته د ته یې تای ورکوه د فرعون د کور نه، دا اخراجات و هر شی نه مقرر وي،
بیا یقینا دا جنکای خو دی فرعون شدی اغا دخپل یومین دیم که بولا دی دمور دی تی دی ورکول دی پورا مکرر و چی بیا کلا دای ستر شد دی تی ضرورت ختم شد بیا دی فرعون پا اغا شاهی محلات که و اگر که وقت نو وقت و دای دا تی ورکوین که مور و دا تو ورطا دای پی پیدن چی آراز تر کرده یه دای چی کلا دای اغا دخپل جوانه مزبیت و دا سومرتا ورسیده چی باده یه ها پیرا مکمل شوا و عقل پیا تجربه دای هر شای مزبیت شوال دختا اغا مزبیت عمر ویایی چه دغا عمر تا ورسیده روایتی نکشر دریمی دی حضرت ابن عباس رضی الله عنه نا دا روایت تای چه دا دی شم مزبیت ولی ول عمر چه دا دولتا یه قرآن یه دوی دا اگر که پا انسانون یا پا لکی پر فرق وی لیکن عام طور بنده پا وسط انداز بنده دا د درې دیرش کولې عمر دی چې دښتا ورسېږي سړی چې چورا د ده په باډۍ کې چوره قوتینه دي دا وه خپل کامل زوی ته ورسي عقل سوچ یې هم کامل زوی ته ورسېږي دا مزبیت عمر دی بیا د دغې نه تر څلوېښتو کولې پورې دغه باډۍ په دغې لمبر وي نه نور زیوتای پکشر دریمی نه په دغښه کمایر دریمی په څلوېښت کلنه وری بیا په باډۍ کې عموماً هغه د کم ونیوله کیسه مخته نه دریمی دا ته لکه د میش خلک چې د باډۍ غټولی دی صحت بولي ښولی یې بولي حالانکه دا غټولی د وزن زیوتولی دا ها یو د وجود د پورا د صحت د پورا ډیر نقصانی شای دی د بنی ادم اخپل یو قوت د انسانونه لکه د یوې لارۍ د یوه انجر طاقت دا خپل یو طاقت وي که په دا باندې د لوډ ډیر ورزیوتای که بیا د دغې لارۍ غونډې پورې زر نقصان وخلي د بنی ادم د انسان خپل یو طاقت دی که په دا باندې لوډ ډېر زیوتای شه باډۍ ورې لویه غټه شوله بیا په ټول په زړه په هارې پرزې په ګېنډې په دا بوجر دریمي نور مزبیتولی دا د باډۍ غټولی مزولی نه دی دا درې دېرش کله انداز کې باډۍ وه خپل زوی ته ورسي په څلوېښت کلنه بیاستي په لوانګ باندې راونیږي عموماً څلوېښت کلنه چې پوسو وړي بیا په نظیر کې باریک فرق کردریمي دا فرق هغه خلک معلوموي چې چا د کتابې د سټډي د مطالعې سره تعلق وي آ پروردیګار عالم فرمی ولما بلغ هر کلا چې ورسېد موسی علیه السلام اشده و خپل مزبیتولی ته وستوا او د ده باډۍ په هر لحاظ سره درسته برابره شوه آتیناه ورکم ودتا حکما حکمت و علما و علمینا حکمت هر یو کور چه پا دست طریقه بونده وکی چه اکی ما فایده تحصیله وی آ فایده حصیله شی نقصان نشی پکش جور داتا حکمت وی لکه چه توسته از لان مثال در وشایه چه کشلی سپیناس جمادو پا دا سپیناس جما بونده یو دو غوالا گده ده سیهی ده ده چشی زنه بانی دام ورچکشی و داغا دو غلر کول تا بیا خشتا لیا داس دیج شای وغولی چه دا کیزا کشیر دا پی سیلاوا ای با پی تیاوا پی سیلاوا ای با پی تیاوا آخر که اتور دوغ دلر کول سارا آجوی پسی پریغا کو نور ادوغ یه لره که
خو پغ دغنایی نقصان دیر وکل چه دا کپرای بزاکرا او زنی سرائی چه ایشیو لیا پدغی لامبر کمرادو دا کمراتا سیمت ورکلی شوی دی پلستار سپین کنای ورکلی شوی دای پدا تور دوغ ولگید یو سرائی رچک شو تا شدی روخ استلا دا غا پلستار و دا کنای پتاشد وگرو وگرو ویو یا اتور اولا ای زنه لره که لیکن پدا که پانا لیا دمرا لوی دوغ جوڑ که چه پا اول نایی نکسانی کرا او بل سرائی دای چه دا سپینا کپرا دو چه پدا دوغ شوائی دای نلره کیجی دا معلومات یا وکرل دا یو کسم چه دا ویای دی رانکا چویرتا ویی دا یه روار سو که دا پی توی که بیا سیلوو سو بینی ویر که تا که سپینا کپرا جورا شوا نا کپرا دو غی شوا او نا اغا گل پی پوتی شو دو آی زنه لره که لید اغا دی اول چه مو مثال دیر که دی سیمت پلستار و کینی دی پا دا بندی تور دو دای سرای روغای کربوسکار رو خستلا پلوشی که صرف لیسو بین چشای رو خستل دا سوکا سوکا پی سیلاوی پی سیلاوی با پی تیاوی آتو گولی زنه لره که پا غا سیمت پا کینی بنده دوغ نک جور دخت حکمت ویهی چه یو کور سرائی کو اخپل چه چکی آ مقصد آ کور روشی چه تکلیف نقصان نشی زنه جور حکمت و دخشی تا ویهی ده هاری و کور ده سعی طریقه چه آغا مالی محشی بیا پا سعی طریقه کرل ده عقل پروشنائی کشه کرل دخت حکمت ویهی پروردگار عالم فرمی چه موویر کدتا آغا حکمت پیا و علم او علم میں حویر که یدائی علم یدائی عقل حکمت ده عقل سر کور لاری چه هر یو کور ده عقل پا انداز که علم جون تا شاید آئی که علم سر عقل و بیدا دیر کورینا هر شای پا حکمت شی فساد نقصان تکلیفات نجوری جی که عقل نو خالی ده علم سر زوری و دیغینا بیا دیر نقصانی نجوری جی خدای پاک وی چه علم می حویر که چونکه مختاد تا پیغمبری ویر کلی دین که وا پیغمبرون پا پیغمبرینا مختا پروردگار عالم ده دی عقل ده دی ذهن ده دی پیا دسی انداز بنده جوڑوی چه پا پیغمبرینا مختا ده دی ده ولایت ده ولی توب مقام هوی علم یه آغا دینی علمینا چونکه دای ده مور اگه نور خیال خدا نو چه ده مور دو اگه کارو تا بیاورتا ده حضرت یوسف علیه سلام ده یعقوب علیه سلام ده اسحاق تر ابراهیم علیه سلام پوری دا ده دین علمینا ده شایینا ون ده اگه نزداری ده بدشایی ده نظام ده چلاولی پا موجوده دور که ده فرعون چه کم پا بدشایی که چه طریقه وی نردائی ده فرعون پا کور که ده ننا ده و شازاده غندستره ده دا علوم دا تعلیمینا اغی پا کری وی زکا چه ده فرعون شدی خیال داو چه اره میش زمن شتانا بلا رزو بیا ده میش دای داشوی لکازیای پا دا وان شایی نبوندو ده ده بدشایی وی نور ده دنیا و ده آخرت علمینایی پا ده لمبر حاصل کری وی پروردگار عالم فرمی چه دا مو ورکرل دتا دا عقل اشیورتی و علمینا و کذالک نجز المحسنین او پا دغی کسم زا بدلی ورکاو هغا نوجوانون تا چه آغا دا ده نوجوانه دا عمری ده نکی ولوی موسیٰ علیه سلام ده اول زونه نایه بلکل ها ها شای خواب خیالات یه پکی زا صفا ده زرنیات اراده هیت شکشه یه فرق نو پروردگار عالم فرمی چه هر چک چه ده نوجوانه نا ده پکی زا خیالات اول دیندارا امانتدارا شتینه چک شوی دا بیا زمختا و لوی جوی تا بیایم
ډېر خلک نو جوانو نه خیال دا وسی چې خیر دا جوانی دیوانی بلوندی لیا نر لیا شدی وی چې دا وخت ته تیراوی بیا او کاژوان و بیا چې تکلا مشار شي بوډا شي بیا پرز ګور شي داوکه داوکه په دا غلط فهمه کې چې څوک لور نشي څوک په دا کې خطو نشي چې انا کلنای چې ارزای چې کما ځا نوی تر چې ستر شي نه تر کیږي یقیني خبره دادو چې د اول ځوانۍ د عمر نه په چا کې کیمه خوبای روسی ا چې څوره عمر زیوتیږي لیا مزبیتیږي چې بیا د نو ځوانۍ د عمر نه کیمه غلطی سړی شریکو دا چې څوره عمر ستریږي ا غلطی لیا په زوراورې کیږي دا په دا غلط فامی که چه لور نشه چه بیا ایزا بلانس پریشده دا بیا پریشوه نشی پروردگار عالم فرمی چه پا دخ کسان زرشه بدل ورکو آغا شگڑی کوین کی خلق تا و دخل المدینه تا علا حین غفلت موسی علیه السلام دمرا دی عدل دی انصاف ولو چې اگر کټول بنی اسرائیل تا دا نوه ملیما چې دا دی میژوینا دو دی بنی اسرائیل لیکن د دا اغا عدل انصاف بلکې ځنې روایتینا که دار درمی چې دا فرعون تا ویلی وی دا مزدیره خوی طولی با بنی اسرائیل کلی سخت مزدیره وی پکلی بیده دا تجویز ور مختکرائی و چه دا مزدیرکار خلق تا پا جیما که واری چوچی ورکوا نروی دا صحتی نا بربودی جینا که ده دغی خلقی دا صحت مسلسل کور کو دا صحتی تبا بربود شه دی میش بدشایی تا نقصان رسی بیو دا مزدیری دا شایی نا پا چا انداز بوندی کی پا دا سترز بوندی دا مزدیرکار خلق تا یه پا اوتا که واری چوچی دا پی اعلان کری وا دا بنده ارچوک خبر دل چه اردان و جوان دا چورا دی عدل و دی انصاف ولدائی چیر تاوی دی چاسر از یوتای ظلم بیای روب دمرا و چرچا تا ملیم و چه دی فرعون دی کور دی زیغون دی دی شازاده دی چه چیر و تر تر دو چتا چویل چه دا مکر و خلطا یو راحت زنی جور و دا دغه آیت نه معلومیږي چې د فرعون خپل محل ابنګلې د عام ښار نه بهر وي نن هغه په دغې لامبردو چې د بادشاهیونو ځایونه د ښار په منځ کې نه وي داسې کناره ته وي دای دا د فرعون د محلات دغ ځایونه چیرې روتلی دی ښار ته ورغی په هغه کیسه خدای بیانوي و دخل المدینه تا او ور داخل شه و شار تا زمانه روغای موسی علیه السلام و شار تا علا حین غفلتین پا دست وقت کشه چه غفلت و من اهلها آده شار خلق چوله غافلوی بهار پا سڑک پا چوله دا که نوی چکوی چه دا سخت ده گرمه پا موسم که وچ ده گرمه وقت و د ګرمۍ په موسم کښې دا غرمه داس وي ته وی چې کا نیمه شپه دو څوک بهار په چولې په دا شیینه کې نه ګرځي لیا د شپې ټیم کښې دی په داس وخت کې دی روغی ښار ته لګیز ډېر زوړی چې خلک لیا نه دی چک بهر حل هر څه وخت دی خو په داس وخت کې دی و ښار ته روغی چې په سړکی نه په چولې په دا کښې خلک تاګر تاګ نشته کرویدو نیمه یې ولیدل چې دوه سړي دي دغې دوې سړی معاملادو شخدو سره چې بیا یې ولیده یو ده ته د خپل ځون انداز د مور نه لیا د دغ کور د پلور نه د خوند یې د ورور هارون نه لګېدلې وه چې زه په حقیقت کې د بنی اسرائیل د قوم سره او دا دته معلومه وه په فرعون په محل کې دننه وه چې د فرعون قوم کپتیون دا د بنی اسرائیل څرنګه دشمن دي چې په لکینه وړکې یې قتل کړي دي چې بله ورځو بیا مونه دا بدشاهي ونڅي لیا دا په دا کیسې دی خبر و
چې ویلی دل دا دوه سړی یو دا د فرعون د کوم سړی دی ځینې روایتونه کې درد ریمي چې د فرعون د هغې لنګر یا باورچی خانې څوک یو سړی و چې هغه مړه یې پخولې دا بل د بني اسرائیل اسرائیلي دی د موسی علیه السلام د قوم سړی دی په دا باندې دی خو پارجي کې ظلمي نه پرې کړل نور دا دوه سره رټتي د ده دا عقیده جوړه شوه تحقیق نه مخته چې د بني اسرائیل مظلوم دي کمزوري دي همیشه دا د فرعون قوم په هره خبره کې زیوتای دکو دا یې ولیدل چې سره رټتي پروردیګار عالم فرمی چې دا ښار ته چې دا یې روغای په داسې وخت کښې چې خلک په بهار نشته دی په چولې په بزوري نه کښې فوجدا بیا د مندل فیها په دغه ښار کښې رجلین دوه سړي یقتتلان چې دی سره شخه جګړه دو هذا من شیعته دا یو د ده د ډالې دی وی پېژوندل چې دا اسرائیلي دی اگر که یغ دی نه پېژوندل چې دا اسرائیلي دی خو دمره یې پېژوندل چې شهزاده دی د بادشاه د محل دی ډېر د انصاف ول سړی دی شیعتون یا شیعه په عربي کې ډله پارچۍ ته ویي دا شیعه شیعګون په دغه انداز باندې چې دا د حضرت علي رضی الله عنه د دغې د پارچۍ غلځون بولي اگر که د حضرت علي د پارچۍ میژ هیي میژ یې عظیم صحابي بولي د لوی مقام چشتان دی بیا نورې سره شریک کړی دي نو شیعتون له شیعه دا وإن من شیعته لا ابراهیم دا شیعتون لیا شیعه لفظ دا ا د پارچۍ ا د ډلې لیا ملګری هذا دا یو من شیعته د موسی علیه السلام د ډلې سړی و څه معنې اسرائیلي و وهذا او دا بل من عدوه د ده د دشمن د قوم د فرعون د دغې ډلې سړی و فاستغاثه الذي یا امداد و غوشت د دنه د موسی علیه السلام نه د هغې سړي من شیعته چې هغه د ده د کوم د ډالې څه معنې دغې اسرائیلي و ده ته سیرې ور وکړې چې موسی د خدای د پوره که ته مې ځنې خلوص کړې په دا وجه نه چې د موسی علیه السلام داسې پېژوندل چې دا یې د میژ د اسرائیل د نسل دی په دا وجه چې هغه د عدل د انصاف طبیعت هر چاته معلوم و او د بادشاه د خاندان سړی دی لحاظه دا مې څه امداد وکړو امداد وغوښت د ده نه هغې سړي چا د ده د قوم د ده د ډلې دی علاللذي په مقابله د هغې سړي کښې من عدوه چا د ده د دشمن د ډلې دی د فرعون د کوم موسی علیه السلام پسې روغی نو دا اسې د سره خلاصولې دپاره او دا د ده عقیده وه چې همیشه ظلم دا کپتیون د فرعون د کوم خلق د مقامی خلق ظلم کو په دا اسرائیل دا مهاجر دي فوکزه بیا یې یو سیک وویه هغه سړی چا وویه موسی موسی علیه السلام یو سیک یې ورکه د مړولې په انداز باندې نه لکه څوک چې سره خلوصوي سیک نه و د هغې نه خو وخته تندر جوړ شه فقضا علیه بیا یې کیسه فیصله کړه د هغه سړي څه معنې مړ شه چې مړ شه نه موسی علیه السلام مړ وه او نه په دغه انداز باندې اگر که دا د کافر قوم وه لیکن داسې ښه نه وه چې موسی علیه السلام ته پیغمبري میلاو وه د جهاد والحکم وه چې یاره مرګ یې ورته راووه په یوه انداز باندې چې کله په یوه ملک کې د مسلمانې د کافرې یوه معاهده وي سره لیا
لیکل یې په قولینه وي لعانه وي په یوه ځیو وخت سره تیراوي د یوه شار د یوه علاقې په انداز باندې دا لکه یو قسم معاهده په داسې حالات کې د کافر مراول لکه اعتبار چې پې خوري دا په شریعت کې نه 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 دو جایزه ولې نه وه جایزه نور موسی علیه السلام اونې کس و قال اول موسی علیه السلام پزرک هذا من عمل الشیطان دا د شیطان عمل دی چې په مو باندې وکړ موسی علیه السلام مختامو درته ویلي دي داسې جلالي مزاج غوندې سړی و او زور طاقت یې ډېر لوی انداز باندې و پیغمبرون وی همیشه په دغې قسم ایور بخاری شریف وغیره صحیح احادیث کې دا خبره درېمي چې ازرائیل علیه السلام چې دا هغه وخت پیرا شو خدای پاک ورته ولوژه چې روح یې قبض کا ازرائیل علیه السلام د سړي په شکل کې روغای ورته چې کله ورته روغای دا کیسه یې ورته وکړه چې زه خو د تو روح قبض کوو مرګ چې هر څنګه دی تریخ دی دا خبره اچانک په هر سړي بده لګي موسی علیه السلام دغه څاپړ ورخلوصه کړه په دا مخ یې وویه حدیث کردرینی چې دا یوه سترګه یې د ازرائیل علیه السلام اثر ووته ړنده یې کړه چونکه فرشتې کا خپل د فرشتې په شکل کې وای هیڅ اثر نشه چې کله انساني جسم شکل اختیار کړه که فرشته وي که شیطون وي که پیری وي بیا پغځیکشي هغه اثرات پېشي د خدای دلبار ته لوړه ازرائیل علیه السلام لوړ شه چې زه خو د دا سړي ته ورلژلی وه استرګه هغه ښې بیا ټیک شوه فرشته وه بیا ورته وویل خدای پاک چې ورشه ورته وویل چې که چیرې دا یې ژوند غوړي بیا ته په کور کې غودو د هغې په شانځی دا لوس کښېږدي چې په لوسلوندې څوره ویشته روغلل د هر ویشته په سارو یو کول عمر ورکړ موسی علیه السلام ته روغله سلوم د هغه چې خدای داسې وایي بیا یې ورته وویل چې بیا په دا نه اورستې ورته وویل چې مرګ خو بیا هم وي ده ورته وویل چې مرګ بیا وي بیا نن صحیح دا اول خبره دې داسې بې ځایه بې طریقې وکړله نور اسې د موسی علیه السلام هغه څاپړ درته وښایي اسیک درته وښایي دا سړی ښې سړه خوله وړو موسی علیه السلام وویل هذا من عمل الشیطان دا کور چې دی همونه وشه دا د شیطون عمل دی څه معنې شیطون ورباندې وکړه د هغه دا غوسه لیا دا شیینه انه بېشکه دا شیطون عدو مضل مبین دشمن هدای د انسانونې او په واضحه په شکوره هغه انسانون د هغې سیخې فایده منې لیارې نه په غلطه لیار باندې روانه وي داسې نه چې ته وایې چې څوک یې وینې نن وینی نه څوک چې د شیطون په لیار راوت شي لیا نه جایز قتل وکړو څه پشمو نه وي ورستې نېغ سړي لیا څوک په دا غلې ډاکې باندې لګیا شي څه دوی ته په ورسېږي لیا په دا نشې په دا شیینه په سره غرمه غونډه دنیا ویني چې په غلطه لیار راون د سری غرمې غوندې په غلطه لیار راون ځون تبه کوه صحت تبه کوه دولت تبه کوه عزت تبه کوه بیا یې پې راون کړی وي نور دا شیطون دشمن دی سړي لاره ګمره کوي نه دی د سیخې لیارې نه مبین په شکوره طریقه باندې داسې نه چې پټ دې غلط کړو قال اویل موسی علیه السلام رب اد مربا اینی زا ظلم تو نفسی ظلم می وکا پخپل جون بونده غلطیا می وکڑا هار یو غلط کور چیر سرائی کلاها کو دای دی جون سر وکڑا دی بلچا بل دی مرک بل دی نک مر پا حقیقت کی دی جون مرک زیای دی مرک لی دی خپل پلور خپل ورور مرک داو پیمری کتنن دا کسا نشی مالی ماها
دا انتقام یو داسې خدای شته چې دا د تو نه وخلي د تو نه یې په ژوند نه وخواست جهنم ته یې ورسولې د تو د اولاد نه یې وخلي هر یو بد کور چې سړی کو د هغې بد کور په دغه دنیا کښې سړي ته بده نتیجه ملمیږي ملاویږي نو ده وویل چې مو د ځون سره په ځون مې ظلم وکړ فغفر لي ته بخښنه وکړه مو ته فغفر الله بیا خدای پاک د تا بخښنه وکړه دا قصدن د موسی علیه السلام د قتلولې ول نیت نه و اگر کا چې مړ شه کافر و لیکن د تا شرعن د هغې د مړولې اجازت په دغه لمبر نه و د خلي یوه څپړه ورکوله هغې نه دا ستاندر ورته جوړ شه نور دا بېوسۍ خطویي مرګ د ده نه وشه پیغمبرون چې په پیغمبري نه مخته د ده نه داسې انساني انداز بوندې غلطیا وشي آها د دی د پوره د دی زمیر یې برداشت کوي نه فورا توبه او استغفار نور ده خدای ته توبه وکړه او بیا خدای پاک ده ته بخښنه وکړه موسی علیه السلام ته دا اندازه لګېدلې وي چې دا ګناه د مو خدای معاف کړه ځکه چې پیغمبرون په پیغمبري نه مخته د ولایت مقام ته رسېدلې وي ولیون وي نور د کشف یا د الهام په ذریعه او د ته ملیمه وي چې خدای پاک مو ته بخښنه وکړه فغفر له خدای بخښنه وکړه د تا انه بشکه الله تعالی هو الغفور الرحیم هغه بخښونکی ه دی او رحم کوونکی ه دی د دغه نعمت چې یو ګناه یې ورته معاف کړه غفور لیا فغفر لي غفران دا د یوه سړي بخښنې د پوره استعمالېږي چې غلطیې یې پټې شي هیڅوک پرې خبر نه شي د قیامت پرز دا ته ها مغفرت ویي نور دا د بخښنې په کیسه کښې چې خدایه ته مو ته بخښنه وکړې هغه د پټولي ول شی په کې پروت دی په دغه سول کې دا دی چې ته مې معاف کړې او چې دا کیم د مونه قتل وشه دا د مو دغه شی ه ته پټ کړې چې څوک پرې خبر نه شي خدای پاک د ده هغه شی ه فلخال د ده سول منظیر کړه ملیمه ه نه شوه دا خدای چې سړی مړ دی د فرعون د دلبار بیا دا دو کیسې دي قال وویل موسی علیه السلام رب د مو ربه بما انعمت علی په سبب د دې چې تو نعمت وکړه په مو باندې چې هغه ګناه درته معاف کړه او د هغې موقع کښې هیچا وهنه لیده موسی علیه السلام د هغې دوی نه دغسې محفوظ ووت چا نه ولیده فلن اکون زه هیڅکله نشه بیا ظهیرا مدد کوونکی للمجرمین د مجرمې خلکې شاید موسی علیه السلام ته دا اندازه ها لګېدلې وي چې یاره په دا کیسه کښې چې د دغه کپتي سره دا سړی معامله یوه د غلطیا په دغه اسرائیلي کې وه په غلط دا وه نو یو قسم دا هم مجرم ولی شه لیکن صرف دا نه موسی علیه السلام داسې اعلان وکړه چې څوک مجرم وي زه د هغه ملاتړ د ګننګور مددګری د ګننګور ملاتړ زه چیرې هنه وکړه په دا کې دا شی روغی چې یاره د فرعون په کور کې زه یم لیکن د فرعون ظلمینه وحی اگر که د تالیا نه درغلي د فرعون ظلمینه د فرعون ازیوتای په غریب خلق باندې د عالی دلی وي چې دا هم یو لوی ظالم دی په دا کې دا مطلب و چې زه د دغه فرعون په دا ظلمینه کې د ده او نه د بل ظالمو چیرې امداد نه و مثلا نن هدغه دو چې سړی
د پخپلا ظلم نکو چه واسی وی بل ظالم غلط گننگور دا ده غلط کور نمانی کوی کده زبه پن کده لوس زور یو پا زور دا زنمانی کچنا دا غلط کورو بیا نکی که آنو بیا دا پا زبه نسیت ورتکو کمانی کولایشو که آنو پا زرکی دا ورتا اوچاوی چکامو موقع در تا مندلا ده تو دا ظلم شایی نوزا ختم کوو دا نن هد مسلمانی ده پورا دغا حکم دای چه دی ظالم سارا و ده ده پا ظلم کی ملاتار دی زره عمل گرتیا دا چی رها نکی دی کافر سارا چه معاهده نوی آده اسلام خلاف ظلمی نکو دی دغه ظالمون سارا و امداد ملاتار دی زره عمل گرتیا دا نکی دی بیوسای کچیری تا آغا واس نلاره چه دوله دلی که پداو ده خدای نوانسی لیکن چه ده زره ده نیات ورساراوی ده زره ده دوستی وی ورسارا ده زره ملاتار که دا پا اسلام که منادای پروردگار عالم فرمی چه دا دا اعلان وک دا ریز تیرا شوا هیچ پتا نوالا که دا سرای مردای چه چا مر کرده موسیٰ علیه السلام هم پا دا خطره که خدای چه ارا یومه ده زوراور کوم سرای مرکن او دا ده زوراور کوم سرای بیا خاص کرده فرعون ده دلبار یولکا ملازم نور ده حکمت ده بادشاه ملازم مرکی دا پا عام جرم ناز یو تای دای چه کدا جواتا شوا خمخاو ده ده پسار بونده زگیر که جم را یومه دا خبره خدای کو فا اصبحا بیا سبو چکلا ها سبو سا دایر چکس فیل مدینه تی واغا شار تا دست روغای خائفن پا دست حالات کی چه دای جارده ها یا ترقبو او دول دلی انتظار نگرانی ها کرا دست مقابون ده دست سرائی لجب دست کردارا دا کهوی چه را خلکی پا مگمون نوشی چه دا کور ده دخ کرای ده پا دا غی اندازو دایر و تلایوی بیا آغا پارینای به بختا فا ازاللزی بیا اچانک حق سرائی استان سرهو چه ده دنائی امداد غشتای و بل امسی پارین یستا سرخوخ بیا آئی سیره فریادی ناور تکرل آغا اسرائیلی ده بلیو کبتی ده فرعون ده کام سرائی پس چی بندی بیا شاخه جنگ جگاره دو زن سرای ویتا یو شر چی چی ری لاجی بیا شر ویتا دا هنداز به بخته و نور بیا یه موسی علیه سلام تا سیره وکره فریادینا چه آلا خدای ده پورا هم سیاده یا مری اکره قال له موسی وویل ودغ اسرائیلی تا موسی علیه سلام اینکا بشکتا لغوی مبین تا دیر سخت سرکشایی و دیر زیوت ما ملنو که دا ما ملی غنده تا جوڑاوی نور خلق ندائی شر تا جوڑاوی دا اسرائیلی تا خیلی دا الفاظ ہوگی موسیٰ علیہ السلام بیا و راون شو امداد یه دا اسرائیلی که آبلوی چالش دیر جاجیره ده دغ اسرائیلی پا زین که ورغلا چه غصا موتا شو وسر راون شو ده غصی پا شکل که دا مو وایی چه وایی می پارینی لی دلائی و چه یوا چا پر یو سیکی ورک سرخ لی ورو نردائی ده دغ دورا چه مو مرکو فلما ان ارادا هر کلا چه ارادا وکڑا موسیٰ علیہ السلام ان یبتشا چه لس وروچاوی بلزی و حق سریتا هو عدو لهما چه ده دی دی دوی سر دشمن دی چمانی دی فرعون دی قوم سرائی و نور ارادا یه دا وکڑا چه زور شو وقتا لس وروچاو دا بلو ده دغی ناو دور شد چه پا الفاظ که خوی غصا موتا وکلا چه تا یو لوی مفسد و لوی سرکش سرائی چه هر وقت که ده ما میلادو
vârtara unsă, de dăhial dau, ce dau zdurtan în muai. Cala uil de dă Israeli, ia Musa, e Musa, aturidu, aia tu daera dadu ce la unsui, antactulani ce muhamrave, kama katalta lakatsarnge de ce mărkadai dai nafsan yusarai bil ams parin lakaparin de ce yu mărk us muhada smravi de dag balda de faraon de qom kipti ce de dag israeli sara ratua de dag da kisa urveda overveda de israeli de khulina ce da parin sarai khud de dag mărkadai dai E dăgă israeli bia Musa alai salam ta mazid vei in turidu nădu de tu balai rada bal niapte nădai illa magarda antakuna cetada ve jabbaran der zur chalavin kai fil ardui panza kakshi ce khabara shivya ta pa maksarai vizna da matlab dai ce ta sa de mamele surhe khunaki wa ma turidu o nadu de tu erada antakuna ce ta shi min al muslihin sulhe kavin kai ce dua sararat shi Băldream ce verobiului, mătlab e daivici, sara khlusum cu pămanske sulharvo cu. Ta cu păglambar năke, parin ne ce jandar gundevă că ade mărkă. Usnân me ce biar obale, uspă gosake raunie nân muizni. Da, kisa, ce avrta ei ce de levanin alia lare lia gale. Da, hameșa de pora, da, zăbar, bar de tăcă. Ce kima khabara de tu zra da uli ce da deshman ta lia khatarnuk zuita da kisa nawara se dalai a khabara lia a kur de bal sali pa makhke ma virtaviaya ma ye de bal pa makhke ka bia khas kar zbar bar virtaviaya ce amazai da vina dastu ce da shai chire na putali nam de tu sara shadai ce bia balar de sara nevișă, bia de toa de nana de raschi se jauatavi, balke kedai și jepana ziotai bia nure de pse otavi. Dar de paștu nakaldai, ce de levanina lea lare lea gali. Echpa mahke, ma kisaka, balke lare lare zene garza. Da be bahta de da pa zaerke hu israeliu, pa sragar mai ieșai di pe ocra. Da, lulșă, da, kepti, Сиха е да хабара де фераон далбарта вара савала, че асалай ху Муса мъркарай дай, падагалам бар кисава де Исраили гава да чакчи. Яг ахангами таур бунде, ахпала кабина да вала робалал. Зака веда машвера зио тай пекра, че дил кулкше шазаде да апо Муса алей салам бунде вилурава, че даста с кисаду, субута и даду, Помахи да фейсала окра, че дао па киса скижи, фауста и увел, че па се вовзай, че чирики ви руенцай. Парвардигари алам, че хпал кур, кала кур, бя ага халки денена, ю сарай, худай зихн дас джурка, че арауз да, геркежи, до, дас кали ви ляна, а дас паланде ляре бунде ругай, Musa alai salam e mindă, vârta vevel, ce pe cabinache de tu de catraole faisala să vie du, da mășvera du, pșu cu jarul urtam chijahama. Da, păr vardigare alam, ce cea sara șegări cu da, nă năhăpă de gilam bărui. Eu plan, eu mă însoba, țuc giul cu da, du, da, du, pa aga că eu sarai vii tu tau dirși de tău vii, ce dai ne da sta schisa, du, da, du, da. De hudai e fazat, da pahar și napustai. Bia us parvardigari alam padasi andaz bunde Musa alai salam bia bachkavi parvardigari alam farmi wajaa rajulun min aqsal madinati rugayu sarai de aga akhir taraf de shahar na yasa mandir wale qala Musa alai salam yiminda pada landil yare veragai chapakima
عام سڑک روڈی نا بوندے فوجیون ارتلل دائی پانا پلان ڈس گرا گئی قالا ورتوی ویل یا موسیٰ اے موسیٰ ان الملأ بشکا دی فرعون دی دلبار دی کبینی اول یعتمرون بکا مشورہ کو پروگرام سیٹ کوی دی تو دی پورا لیقتلو کا دی دی پورا چی تو قتل کو فخرج فوراً وزا پشیو کجا اینی بشا کزا لکا دی پورا دی تو من الناسحین نسیات کوین کئی موسیٰ علیہ السلام بیغنا دا فکر خوو ور سرا چیارا دا کور مکڑای دی چی دا سڑی پیغام ورسو ور تا بس ندا چیارا دی سفر دی خواروک سامان لیا دی تشوک سامان لیا دی کور دی چاول داتا اطلاع دا غصی پا مخراون شو دی شار دی عبودینا وطل پا دا کسا کشی نبی علیه سلام تا پا دا غا انداز بوندی یو سبق خدای ویر اروی چلکا موسی علیه سلام چه دی مصر نا هجرت وکا دی مصر تا کتور فرعون غدی دی دا دی کتلون منصوبی شیریکلی ای ده مو پیغمبرا ابو جیل غدیر ترین که وقت که ده تو ده قتلول منصوبی جوڑاوی ده اغی ناو بیا ده تو طرز ده غسوی چی بیا ده مکی ناو وزی هجرتو که لکه موسی علیه سلام چی ووت هجرتی وکه و بل ملک تا ده یو آور سرا ده نبی علیه سلام و ده مومنون پزین که ده طریقه ده کسا خدای ویره چوی فخرج بیاروت موسی علیه السلام منها ده دغشارنا خائفن پا حالات ده دور کشی ده دور یو انسانی فطرت تای ده مطلب نا چه چه چوک پیاولی وی ده پا دور پیجی نا آ دور محسوسوی لیکن اده دور پا وقت کشی بی چه کم پیاولی سرائی وی پا طولی پیاولتی نا دا نن سبو دا د ډورولا بیموري دا د مخاجرینې دا خبره په غور سره ووروي مشتر کمی د مینا تا و څه شي تا زه بار بار دا کیسه کو چې په سل بیموریوګاڼه چې دا اتیالس بیموری دا نفسیاتي بیموری دي دا ډور غوندې ور جوړ وي چې که داس وسول که داس وسول دا د ایمان کمزوروالی وي یو دای دا چه در دور نه د ځون حفاظت سلام ته اطلاع ورسېده در ځونا هجرت یو دای دا چه در دور نه د ځون حفاظت لکه موسی علیه السلام ته اطلاع ورسېده در ځونا هجرت دا مسنون عمل دی لیا نبی علیه السلام ته اطلاع ورسېده چې تو خلاف دا پروګرام دی د مکې نه هجرت لیا د شپې د کور دروازه بندوي لیا بهار ووځې بدرګا دام دا سنت طریقې دي په دا پوسا په زړه کې بې ارامي څه وي چې ډور د زړه ته در ګډ وي چې نه په بدرګې د تو ډور ورکېږي نه په کیلي د تو ډور ورکېږي نه په دروازې بندول دا شیطانی وسوسې دي د دغې علاجو وچ په مضبوط ایمان کې د میږ دا ایمان دی چې د هر سړي مرګ تکلیف دا په تقدیر کې لیکلی دی او حدیث کې درېمي جف القلم بما انت لاق آ قلم چې د تو متعلق څه لیکلی دي اوت شوی دی بیا لمدې ژینه چې لیکل بدل کړو د سړی په دا باندې ایمان وي لور هېڅ داسې دا ته ویایي سکینه دا د خدای عظیم رحمت دی چې سړي زړه بالکل ډاډاوي یو وخت کې د نه خوب ترېدلی وي نه د بل زړه درازېدل کو نه څه شی کو دا چې شي دا د کم کمزوري ایمان نه شي زه کله کله چاته ووایم چې ایمون دې کېز وشانګري تار چې کړی دی لږ دا ایمون در پورته کړه چې کله په یکو خدای لانډه کې اسباب اختیاروه په بیمورۍ کې علاجي نه کړه دمي نه کړه تویزي نه کړه پا بدرگا حکا پا را حکا دروزه بندوا لیکن دنه نظره دا بالکل مطمئن لره
موسی علیه السلام روو د دغشار نه خائفن په داسې حالات کې چې دای په ډور کې هوا یترقبو دلې دلې وطن حکوت سپویون قالا بیا یې سول وکړ رب ادمو ربا چې کله غونډې عصرې ختم شي فرعون ولا غونډه ختم شوه کیسه د بچ کېدلې د رب ولا سره شوه رب ادمو ربا نجنی متخلصی روکې نجات روکې من القوم الظالمین د دغ ظالم قوم نه خبره ای خدای دا وسیخه منظره کړه مختا کسادو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين امين اله العالمين د قران کریم علمینا د مش په نصیب وګرځوي پروردګارا بیا په هغه باندې میر عمل کوین کی وګرځوي اله العالمین د ظالمونه د ظلمینا پروردګارا کا کافر دی کا د کافر زړه ملګری دی کاغا بلیار مسلمون وی خدای دے هر ظالم دے ظلمنا میر او دا قرآن اروی دین کئی خالق لیاد دا قرآن خزمت کرین کئی خالق لیاد دا غی لوی عظیم داری مدرسی لیاد دا غی اسلامی کوری ملتار کوین کئی خالق پروردگارا لیا هغا غریب عجز بوس خالق پروردگارا دے میر دے دی دے چولی د فتنې د ضرار د انسانونو د شیطانونو نه د مشسرینا مولینا عزتینا اولادینا جیدتینا همیشه محفوظ او سوتی ارحم الراحمین ذاتا لکه موسی علیه السلام دی چې د فرعون غوندې لوی ظالم جابر نه تو په خپل حفاظت کې سوتلی دی خدایا دا نن د کافرې او دا بوشل یا دا نور ظالمون د دغه د ظلم نه میرغه او ټول مسلمون خدای ته داسې محفوظ او سوتی اله العالمین چا په شریعت درست حاجتی نه وي پروردګارا حاجتی نه تو تعلیم دی د پیره کولې د تو واسطای خدای د خیر حاجتی نه د قران کریم په برکت سره پیره وګرځوي پروردګارا چې چا مریضون وي اله العالمین کدی تو په دلوار کې مرگ مقرر شوی نه وی دی وی بیمورای نه خدای ته شفا کاملا جلا ورکی او که مرگ مقرر وی خدای ته د بیمورای ورته سوکا کی او مرگ سره د ایمان رووالی اله العالمین می سفر په سفر باندې پروردګارا کڅوک د چرایې د پورا الګ یاوی کڅوک په تجارتی نه کې لګ یاوی کچوک په تعلیمی نه کې لګیا وي څوک په کورسی نه کې لګیا وي نوجوان طبقه په کومې ادارې کې په کوم کورسی نه په کوم تعلیمی نه کې لګیا وي نر ښځې که د دین وي که د دنیا وي پروردګاره تی په خپل نیک مقصدینه کې کامیاب